نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. صدق الله العظيم. سورة سجدہ 21 پارہ 12 آیت مخکې رکوع کې د کافرانو انکار د قیامت بیان شو. په دې رکوع کې د کافرانو د قیامت ورځ باندې مطالبه ذکر کړي. الله پاک فرمایي کله چې د قیامت ورځ دې مجرمانو به د الله جل شانه وړاندې خپل سرونه ټیټ کړي د ډېر بې شرمۍ او شرمندګۍ د وجې. بیا به دې د الله پاک نه سوال وکړي چې یا الله دنیا کې مونږ قیامت نه منو، مونږ په خپلو سترګو اوس ولیدو. مونږه مخکې دنیا کې د پیغمبرانو نه انکار کړی، اوس راته هر څه ښکاره شو. دنیا ته مونږ واپس ولېږه، اوس په ایمان وروړو. الله جل شانه فرمایي ستاسو دپاره دنیا ته واپس بیا نشته. دنیا کې پیغمبر مو نه منو، قیامت مو نه منو، اوس ولید اوس ایمان وروړو. الله جل شانه فرمایي که چېرې ما اراده کړې ما به دې ټولو خلکو ته هدایت کړی، لیکن ما فیصله کړې ده چې دا جهنم به د انسانانو نه ډکوم او جنت به م ډکوم. نو جهنم او جنت دپاره الله خپل خلک پیدا کړي. جنت به م ډکوي، جهنم به م ډکوي. چې دوی پوهېږي چې دنیا ته اوس واپسي نشته، ناامیده وپاتې شي. الله جل شانه به بیا وفرمایي چې تاسو په دنیا کې دا ورځ نه منله، اوس در باندې راغله. تاسو دا ورځ ایره کړې وه، زما سره ملاقات تاسو ایر کړی و، شرک او کفر مو کړی و. اوس به موږ تاسو په دې خپل عذاب کې پرېږدو. دا عذاب وڅکئ، همیشه همیشه دپاره ستاسو دپاره دا د جهنم عذاب دی. الله پاک دې موږ او تاسو وساتي. دا به ډېر بد عذاب دی چې الله ورته بد وایي، یقینا دا ډېر بد دی. یا الله جل شانه د مؤمنانو صفت بیانوي. کافران خو داسې شو چې دوی به عذاب د جهنم وشي. کوم کسان چې مؤمنان چې په دنیا کې چې دوی ته کله قرآن کریم ولوستلی شي، نو دوی د هغې نه نصیحت واخلي، ویې مني، عمل وکړي، سبق زده کړي. او کله به چې دوی قرآن کریم په دنیا کې دوی ته ولوستلی شو، دوی به الله پاک ته په عبادت کې پرېښودل، الله ته به په سجده شو، د الله نه به یېرېدل. او دا مؤمنان په دنیا کې کوي څه؟ د الله پاک تسبیحات به بیانوي، د الله لویي به بیانوي. الله جل شانه ته به خپل ځان عاجزه کړي. او په دنیا کې د دې مؤمنانو حال نور څه؟ د شپې به دې خپل اړخونه د بسترې نه لرې کړل، الله پاک ته به یې دعاګانې غوښتې، عاجزي به یې کوله. یو طرف ته به د الله نه یېرېدل او بل طرف ته به یې د الله نه تمه کوله. الایمان بین الخوف والرجا حدیث کې راځي. ایمان په مابین د یرې او د امید کې. یو طرف ته به د الله د عذاب نه یېرېږي، نو دا یره. او دین طرف نه به د الله پاک نه امید د رحمت ساتي چې الله به رحم وکړي. نو چې ستا یم د الله نه زړه کې وي او ورسره د امید هم وي د ایمان. کافران د الله د رحمت نه ناامید ایمان نه وروړي او د الله د عذاب نه نه یېرېږي، ایمان نه وروړي. د دې وجې نه هغوی په نقصان کې. نو دا مؤمنان په دنیا کې د دې حال داسې. بل دا چې دوی ته الله فرمایي موږ به کوم رزق ورکړو، دوی به د هغې نه صدقې کوي. نو د مؤمن شان دا دی چې دی د الله نه یېرېږي، چې
چې کوم مال الله ورکړي د الله د رضا دپاره به هغې نه خرج کوي او بل الله جل شانه فرمایي دې ته دا نه ده معلومه چې دې دپاره موږ څومره نعمتونه تیار کړي د جنت هغه نعمتونه چې د دې زړونه غواړي لیکن دې ته موږ ښودلي نه دي لکه نبي علیه السلام فرمایي جنت داسې نعمتونه دي ما لا عین رأت سترګو نه دي لیدلي ولا اذن سمعت وغون اوریدلی نه دي چې دا څومره مزیدار او نه د چا په زړه کې د هغې سوچ تېر شي چې دا به دومرې ځکه د هغې مثال دنیا کې نشته دا نعمتونه الله فرمایي ما د انسانانو له تیار کړي بیا چې کوم کسان ایمان واله دي او نیک عمل واله دي الله فرمایي دی له به زه د جنت ټکانه ورکم او دی به جنت کې مېلمانه وي مؤمنان به جنت کې د الله ملمانی چې د الله ملما شو بادشاہ او رب العالمین د نور بیا سوار او چې کوم کسان کافران دي د دې ټکانه به جهنم دا کافران دوی به کوشش کوي چې د جهنم نه په یو لاره باندې وتښتي دې ته فرښتې आवाज وکړي چې واپس شي چېرته ځي ستاسو دپاره خو بل ځای نشته تاسو قیامت مننه او جهنم ونه منو ستاسو دپاره داسې بل پدې کافرانو به دوه عذاب د مرګ نه بعد یو د مرګ نه بعد عذاب د قبر او دیم عذاب د مرګ نه بعد آخرت دا ډبل عذابونه به الله پاک دې کافرانو له ورکوي نو فرمایي ولو ترى اذ المجرمون او کچرتا اولدل کله چې مجرمان کافران ناکسوا رؤوسهم عند ربهم چې دی بټی ټول کې خپل سرونو لرا په وړاندې د خپل رب باندې نو دا حالت ډېر عجیب وي ربنا دی بوي رب زمنګ ابصرنا من انس اسولیدل خو قیامت نه منو خپل سترګو لید وسمعنا او من وریدل مخکې هم دنیا کې خبرې نه منلې اوس مدل ته خپل سترګو ولیدل چې قیامت هم دا جو عذاب او پیغمبرانو حق دي فرجعنا لكم واپس قیامت کې به وایي چې اوس موږ واپس څنګه چل بکو نعمل صالحا موږ به عمل کوو د نیکې نو چې قیامت ته لاړو بیا خو واپس یې نشته وایي اوس موږ واپس دنیا ته ولېږو انا موقنون یقینا موږ یقین ساتو اوس ایمان ساتو خو دنیا ته واپس بیا تګ نشته ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها او کچره موږ غوښتي وي موږ ورکړي هر یو نفس ته هدایت ددو ولكن حق القول مني لیکن ثابت دا وینا زمنگا لأملأن جهنم خامخا ضرور بالضرور زبدکوم جهنم من الجنة د پیریاننا والناس د انسانان اجمعین د ټولنا فذوقوا پس تاسو اوسکئ دی تبد جهنم خادمان او نوکران اوی تاسو اوسکئ دا عذاب بما نسیتم فسبب د ایرولو تاسو لقاء یومکم هذا د ملاقات د ورځ ستاسو چې دا ده تاسو دنیا کې قیامت یې کړی وکړه اوس د دغه ایرېدو سزا وسکئ انا نسیناکم یقینا من تاسو پرېږدو په دې عذاب کې نسیناکم نسینا نسیان خپل معنی هېرېدل نو په دې ځای کې نسبت الله پاک ته راځي چې موږ تاسو هېرو او هېرېدل خو نقص دي او الله د نقصاناتو نه پاک دي نو په دې ځای کې تفسیر جلالین بیا لیکي نسیناکم ترکناکم فی العذاب موږ تاسو هېرو نه موږ تاسو په دې عذاب کې پرېږدو ځکه نسیان د الله د شان مناسب نقص دي نو ظاهري معنی مراد نه ده وذوقوا تاسو سکی عذاب الخلد عذاب د همیشه والی بما کنتم تعملون په سبب تاسو د عمل د کفر انما یؤمن بآیاتنا الذین یقینا ایمان نبیزم پایاتون او قرآن باندې کسان اذا ذکروا بها هر کله چې هغې ته د قرآن کریم نصیحت وشي خروا سجدا دی الله پاک تبروز په سجده باندې وسبحوا بحمد ربهم ودي تسبيح بياني محمد دخل رب باندې وهم لا يستكبرون ودي تکبر نکي د مؤمن شاندار د آیت د سجدي تاسو اورېدل د سجده بیا وکړئ سجده کول د دې سره واجب شي چې څوک په خپل وایي یا د اورېدونکي نه براه راست وایي تتجافى جنوبهم عن المضاجع جدا کیږي د دوی ډډې د بسترونه د
خوب په وخت کې د شپې يدعون ربهم دی بلنه کې خپل رب ته عبادت کې د خپل رب خوفا د الله د یری و طمعا او د الله د رحمت د امید ومما رزقناهم ينفقون او دا غمال نه چې موږ دې تور کړی دي دا غین د الله پاک په لار کې خرج کړي فلا تعلم نفس ما اخفي لهم پس نه پیږي یو نفس باغ سچ موږ اخفي لهم چې پټ کړی شوي د دوی د پاره من قرة اعین هغه یخوال د سترګو مراد د جنت نعمتونه دي جزاء بما كانوا يعملون دا بدلا د دوی د عملونو د دنیا ده افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا اي هر هغه څوک چې هغه مؤمن وي دا برابر دي دا چا سره چې کافر وي لا يستوون دا بالکل برابر نه دي اما الذين امنوا وعملوا الصالحات ارجا کسان چې ایمان لري عمل نیکړي د نیکي فلهم جنات المأوى دوی د پاره به جنت ټکانه وي نزلا بما كانوا يعملون دا بالمستياب دوی د عملونو واما الذين فسقوا فمأواهم النار او ارجا کسان چې فاسقان او کافران دي ټکانه د دوی جهنم ده فلما ارادوا ان يخرجوا منها هر کله چې ارادو کې چې دی وزید دي جهنم نه اعيدوا فيها واپس کول شي په جهنم کې وقيل لهم او دي کافرانو تبقوا ویل شي ذوقوا عذاب النار الذي تاسوسکی عذاب دا اور کنتم به تکذبون چې تاسو د دې تکذیب کو ولنذيقنهم خامخام اسکو دي کافرانو ته من العذاب الادنى دا عذاب ادنى دا عذاب نزدینا دون العذاب الاكبر یعنی من به اسکو دي تنزدي عذاب چې عذاب د قبر دي دون العذاب الاكبر وړاندې دلوي عذاب د جهنم نا لعلهم يرجعون دبارا دي چې دی واپس شي ومن اظلم ممن ذكر بآيات ربه او سوق دې ظالم دا چانه چې هغه نصیحت شو آیاتونو د خپل رب ثم اعرض عنها بیا اعراض کی د آیاتونو د خپل ربنا ان من المجرمين منتقمون یقینا من د مجرمان انتقام اخیستون کیو واخذ